دم روان کړي بس مسافر روان دي او بس خوشې کوې یار پورت کې سجادیا ګوره وکي علي سارة روان شوي أخيرا أو بس روان كريم نفسالي دا زمون وليان كل دي روان دي أو دا چه دي دا بل مسافر دي با دام زي واغا جاويد خان دي و بل سجاد دي أو دا بكي زي با دير غلية بي سالي من آغا تيم كي بس چارج نم كرا دا د اسلام آباد انټرنیشنل ایئرپورټ دی او موږ راغلو